سورہ فتح آیت نمبر 22 یولسم رکو شپگشتم سپارہ صفحہ نمبر 38 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا صدق الله العظيم سورة فتح آیت نمبر 22 یولسم رکو شپگشتم سپارہ صفحہ نمبر 38 د صلح حدیبیہ واقعہ ذکر کیږي. پهلنې دلته الله تعالی د مؤمنانو ته زیر ورکړي کچرته په دغه صلح حدیبیہ په مقام کې د ستاسو د کافرانو سره جنگ شوی وو نو لولوا الادبار نو دی کافرانو بچ کم دی شاگانې بخپل ګرځولې وي د الله تعالی مدد د الله تعالی نصرت او د الله تعالی کامیابی دا به د مؤمنانو سره و. نو پهلنې دا چې مدد او نصرت دا د الله تعالی د چا سره و؟ د مؤمنانو سره. او دلته چې کم دی حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ دا دغه ټیم کې مسلمان شوی نو چې کله دا مؤمنان دی حدیبی مقام ته ورسېدل حدیبیہ نو دې ځکه چې کوم دی کافرانو نبی له صلوات و سلام او د صحابه دلته منکل د سنه د عمرینا تاسو به مخ کې ناراضه نو دې دلته چې کوم دی پاتشول نو حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ دا غټم کې لا مسلمان شوی نو زړه سره چې کم دی د مکې نه 200 کافران واغستل ویل راځي چلې چې مونږ به د شپې په ټیم کې لاړ شو او په نبی له صلوات و سلام باندې به حمله وکړو او نبی له صلوات و سلام به د شپې قتل کو. دا حضرت خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنہ چې کله دی د شپې ټیم کې راغلل نو مسلمانان چې کم دی پکې بازي وی خو نو دینه پکې الټا اتیا کسان گرفتار کړل اتیا کسان پکې گرفتار کړل نو دی چې کم دی دا باقی دنه 120 دنه لاړل او تخیدل او اتیا پکې گرفتار شول. نو چې کله سحر شول نبی له صلوات و سلام ته پته ولګیدل چې د شپې کافرانو په موږ باندې حمله کړې ده او په دې کې اتیا کسان دا پکې قیدیان شویم دي. نو دلته هم نبی له صلوات و سلام چې کم دی صحابو سره مشوره وکړه. ګوره تاسو ګوره دا مشری چې کم دی دا انتهایی ګران کار دی. ان سبا خلک مشره ته خوشاليږي خو بیا ځان سره چې کم دی روسته کسان چلول دا ګورډي ګران کار دی. دلته تاسو وګوره نبی له صلوات و سلام لیډر دی مشر دی خپل احرام تړلی دی صحابو احرام تړلی 1500 صحابه دي او دا چې کوم دي د ټول د 1500 مشرولي سو کوي دا نبی له سلام کوي. خو هر ځکه نبی له صلوات و سلام اول د خپل د ملګرو غم کړي دي په هر ځکه چې نبی له صلوات و سلام ته مقرره غلي دا نو الته د ملګرو سره مشوره باقاعده کړي ده. نو دلته سونه کسان گرفتار شوی دي اتیا. نو دلته چې سحر ټیم کې نبی له صلوات و سلام ته پته ولګیدا چې اتیا کافران گرفتار شوی دي زمونږه قید تراغی نو ټول ملګری را جمع کړل. تاسو ته خبر شته بیګا کافرانو په موږ باندې حمله کړې و د الله په فضل سره اتیا به کې هغه گرفتار شوی دي. اوس دې اتیا کسانو سره سوکو آیا دا قتل کو آیا دا قیدی کو سوکو. نو دا اکثر صحابو په کې دا یو رائے و چې د الله پیغمبره دا رها کا اسنه ک چرته دا مونږه قتل کو
نو مونږ خو چې کم دی عثمان ابن عفان دی د پاره مکی مکرمه ته لګلو چې زمونږ د دې په منځ کې صلح راشي کچرته دا خلک مونږ قتل کو نو دا صلح به چې کم دی په دشمنی سره بدل شي نو نبی صلی الله علیه وسلم دلته دا چې کم دی بیا هغه آزاد کړی دي نو دلته هم الله تعالی چې کم دی داغي ذکر کوي چې تاسو لاسونه چې کم دی مونږ داغي نه منکل د سنه منکل د قتلنا او دغه شان د مکی مکرمه چې کم کافرانو د هغي لاسونه هم مونږ تاسو د قتل نه منکل کچر دا 200 کسان د شپې قدرت وته حاصل شو نو مسلمانان به قتل کړو او الله وی چې د هغي لاسونه مونږ منکل تاسو لاسونه هم مونږ د قتل او قتال نه منکل او دا ځکه چې الله تعالی په دې حالات باندې خاص خپو ایدل هوا او مخکې چې کوم دی الله تعالی فرمای چې دغه مسلمانانو د وجه الله تعالی په کافرانو باندې عذاب نه راولي دا د مسلمانانو لپاره یو بل زیری دی نو په دې کې دغه ذکر دی ولو قاتلكم الذين او کچری جنگی دلیو تاسو سره هغه خلق کفرو چې کافران دي لولوا الاتبار نقامخا ګرځولي دي شاګانه ثم لا يجدون بيبا نو مندلدي وليا سوق دوس ولا نصير او نسوق مددگار سنت الله التي دلت على دستور دي چې قد خلت من قبل چې تیر شوی دی لدین روان دي ولن تجد لسنت الله تبديلا او هیڅ کله بیا نموي دي الله تعالی په دستور کې څه تبديلي او هو الذي الله تعالی غزات کف ایدیهم چې منې کړل سونه د دوی عنکم لتاسنا و ایدیکم او لسونه دستاسو عنهم لحقینا ببطن مکه د مکی په واده کې من بعد ان پس لحقینا چې اسفرکم علیهم د غالب کړ تاسو په دوی باندې وکان الله بما تعملون بصيرا او الله رب العزت په هغه څه چې تاسو کوي بینا دي هم الذين كفروا دا کافران هغه خلک دي چې انکار وکړو وصدوكم ومن کوي تاسو عن المسجد الحرام د مسجد حرام نه والهدي معكوفا او قرباني رامن کړي شوی اي يبلغ محل چې ورسیږي خپل زیتا ولولا رجال مؤمنون وکچر نبی سړي مؤمنان ونساء مؤمنات او خز مؤمنان لم تعلموهم چې نبی جن تاسو هغه انت تقوهم چې پامال وکړی تاسو دوی فتصيبكم منه پس اوبرسیږي تاسو ته په وجه د دوی معرة النقصان بغیر علم فبخبره کې ليدخل الله في رحمته من يشاء او د پاره د دې چې داخل کې الله تعالی پر خپل رحمت کې چاته چې غواړي لو تزيلوا کچری دا خلق جداوي لعذبنا نخمق عذاب ورکوم غدیتا الذين كفروا خلق کوته کافران دي منهم الذين عذابا اليما درناک عذاب اذ جعل الذين هركل چپوخوا خلق چې كفروا كافران دي في قلوبهم الحميه فخپل زړونو کې زید حمیت الجاهلیت جاهلیت زید فانزل الله سکینته بنازل کو الله تعالی اطمینان قبل علی رسولی فخپل رسول باندې وعلى المؤمنين او مؤمنان باندې والزمهم كلمه التقوى او لازم کړه په دې باندې خبره د پرهیزګاری وکانو احق بها او دې زیات حقدار د دې او اهل د دې وكان الله بكل شيء عليما او الله رب العزت په هر شي باندې پوهه دی واخر دعوانا الحمد لله